تقابلني نيوز جران لدون كسانا رولي تغرانواز جان كامبل دا خبر لومرز ال دچ نیکي مخکې ویلو چې ک ډیر زر طالبان 1619 افغانستان کې به جګړه پراخه شي هغه وخت ویلو چې داعش به قوی شي او دا پاتې مجاهدین چې دي دا پاتې طالبان چې دي دا هم د داعش سره یوځای شي اوس ویلي دي چې ک په ظرف د 2 میاشتو کې 1619 نو افغان 2014 کال په روان کال به پیزلسم کال به ډیر زیات خونړی کالي په 2 میاشتو کې 16 ډلې طالبان په فکري او سیاسي لحاظ باندې اشل شوی افغان حکومت او ډیره مغلقه استخباراتي لوبه او دغه جګړه کې د ډیر اړخونو شریکېدل او بیا په دغه تمه چې 2 میاشتو کې طالبانو سره 1619 او 1619 نو جګړه به شدت پیدا کړي خبره څه ده آیا رښتیا د سولې خبره ده د امنیتي تړون په وخت کې هم امریکایانو دغه رقم یو فشار نه استفاده کول که امنیتي تړون امضا نه شي دا کار به وشي جګړه به ادامه پیدا کړي که تر دغه وخته پورې امضا نه شي نو بیا به مونږ وزو او بیا به څه رقم قصه وشي اوس اجل یعنی څه خبره ده چې دغه رقم خبره کیږي چې 2 میاشتو کې امضا نه شي نو کار به خراب شي جان کیمبل وی د افغانستان حکومت او د پاکستان حکومت په دې اړه بیړه لري بیړه څه ده په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی وحید مجده سیاسي چارشونکی زمونږ بل مېلمه دی ښاغلی اسد انتظار خادم صاحب سیاسي چارشونکی دی او زمونږ درې مېلمه دی ښاغلی سیاد خالد سادات پانتون استاد ستړي مشي په خیر راغلی جناب مجده صاحب یک دفعه پیش جان کیمبل گفت که اگه با طالبا صلح صورت نگیره گفتگو و مذاکرات صلح آغاز نشه افغانستان به طرف جنگ میره و طالبا با داعش یک جای خود شدن حالا میگه اگه در ظرف 2 ماه صلح نشه دیگه سال خونینی در پیش خود داشتیم چه قسم که پسی؟ بسم الله الرحمن الرحیم و بینستاین با سلام خدمت بینندگان محترم کابل نیوز خدمت جناب خادم صاحب سادات صاحب خدمت جناب شما به نظر میرسه که امریکایی ها یک استراتژی مشخصی در مورد افغانستان دیگه دنبال نمیکنن به این معنا که اگر ما امی حرفای را که نظامی های امریکایی میزنن این را به عنوان استراتژی امریکا بپذیریم به این معنا است که امریکا کدام استراتژی مدونی در رابطه با برنامه صلح در افغانستان نداره و این بسیار شباهت داره به معرفی که یکی از دوستا در نشست قطر که از کابل رفته بود گفت که ما به این نتیجه رسیدیم که امریکایی ها ظرفیت جنگیدن دارن ظرفیت جنگ دارن اما ظرفیت رفتن به طرف صلح رو ندارن این امکانات ندارن اونا شما ببینید اگر ما امی جریانات از زمان میان آمدن حکومت وحدت ملی تا به امروز تعقیب کنیم اگر واقعا امریکایی ها خواهان صلح می بودن خب صلح یک طرفه نمیشه در این صلح 2 طرف وجود داره یک طرفی که می جنگه و در اون طرف هست یک طرفی که دولت افغانستان است بنابراین اگر یک جهت می خواهد که صلح در افغانستان برقرار شود باید نظر هر 2 طرفه ببینه که یک طرف خب مگر این که هدف این باشه که صلح از راه جنگ تحقق پیدا بکنه و این معنی که نیروهای افغان به او ظرفیت برسن که طالبان را کاملا نابود کنن و به این ترتیب صلح در افغانستان بیاید که در طول 14 سال نشد. گفتگو و مذاکره ضرورت نداره خود اینکه تمام بتین اما وقتی که شما با یک طرف صحبت نمیکنین یک طرف هم کاملا به اصطلاح خود غربیا اگنور میکنین و میایین یک طرف دیگه رو تقویت میکنین اونم به شکل تقویت میکنین که ما نیروهای خود از افغانستان میکشم شما خودتان جنگ کنین یعنی جنگ افغانستان افغانی ساختن جنگ افغانستان هم چیزی که ویتنامی ساختن جنگ خب میگن که نمیکشیم بلکه اضافه میکنیم پس ببینین اضافه کردن چی معناست یک وقت یک صحبت بود در یکی از مؤسسات تحقیقاتی امریکا واقعا از مؤسسات تحقیقاتی راند بود در رابطه با اینکه در افغانستان چقدر نیرو ضرورت است اونا میگفتن برای هر 1000 نفر برای کنترل 1000 نفر بخیرم دو گفتن 11 نفر ضرورت است 11 سرباز ضرورت است خب این به خاطر چی بود به خاطر اینکه امو نیروهای افغان که ضرورت هست او را میخواستن که تعدادش تخمین بکنن که چقدر برای کنترل افغانستان ضرور است
بعد از اون اینا تعداد نیروهای خود تا 120 هزار هم بالا بردن، اما طور که خودش هم در حالی که بیشتر از 120 هزار بود و گفته میشد 120 هزار نفر است، از عراق نیروها رو کشیدن آوردن به افغانستان به خاطر این که بتونن در افغانستان صلح برقرار کنن، و در افغانستان این نیروها به جایی نرسیدن و بالاخره به این نتیجه رسیدن که با تعداد نیرو نمیشه. پس یک تجربه ای که یک بار دیگه در جنگ افغانستان تکرار شد این بود که تکنولوژی جنگی هر قدر پیش بره باز هم در برابر نیروی انسانی محدودیت های خودش داره، یعنی نیروی انسانی میتونه بالاخره انسان است که تکنولوژی رو استعمال میکنه. پس چیزی که در اینجا یک بار دیگه ثابت شد که در دوران تجاوز اتحاد شوروی هم به افغانستان ثابت شده بود این است که نیروی انسانی به هر حال فائق آمد بر تمام امو تجهیزات نظامی خارجی ها، و نتیجه همین شد که اینا نیروهای خود کشیدن و گفتن که ما دیگه طالبان رو به عنوان دشمن نمی‌شناسیم. سوال عمده که مطرح میشه دی بس اول است که هدف از یا عزیز صلح چیست؟ آیا واقعا صلح است یا چی میخواین؟ صلح که حالا میخواین در ظرف دو ماه با صورت بگیره، اگه نه میریم به طرف جنگ. عزیز صلح هدفشون چیست؟ ببینین اگر صلح اگر زمینه‌ای شروع شوه برای دو ماه، اولین قدم ها رو باید خود آمریکا بردارن. در دفتر در مذاکراتی که در قطر بود چند روز پیش، طالبا از امریکایی ها سه خواست داشتن. یکی از خواست های اینایی بود که امریکایی ها باید اعلان کنند که در کدام تاریخ نیروهاشان از افغانستان خارج میکنن، و یک تضمین بین المللی در رابطه با خروج نیروها وجود داشته باشه. دومین خواست اینایی بود که دفتر قطر باید به عنوان یگانه آدرس و مرجع برای مذاکره باید باز شود، و سومین خواستشان این بود که باید نام رهبرای طالبا از سیاه خارج ساخته شود. این سه خواست اوناست. اگر امریکایی‌ها صلح می‌خوان، از امیال باید اعلان می‌کردن همی سه چیز که در ظرف یک ماه یا دو ماه آینده ما می‌خوایم صلح بیاریم، و هر کدام از اینا یک سال هاست که در سرش کار شده و نتیجه هم نداده. بنابراین در دو ماه و سه ماه و شش ماه چنین چیز امکان پذیر نیست، فقط یک تهدیدی هست. من فکر می‌کنم یک نوع هشدار هست از طرف امریکایی‌ها که جنگ در افغانستان دوام پیدا می‌کنه، بنابراین افغان‌ها خودا باید آماده داشته باشن برای ادامه این جنگ که صلح به زودی در دسترس است. یا کدام هدف دیگه هم در اجل وجود داره؟ پس آن سر صحبت میکنیم. خادم صاحب دوی خانه دو مشتی وقت ورکه دو مشتی پتس وقت چه طالبان و مزدل دل دوست خود طالبان و مغیه و دلانه دا او دفعانستان حکومت دلت تقسیم ده یو نظر یو فکر دغه 50 جمع 50 حکومت چرته په یو فکر باندې ده او نور داخلي او خپل مشته ده. نو دغه دوه مشته یادول او بیا دا خبره کول چې د افغانستان حکومت هم باجاله کې ده، د پاکستان حکومت هم باجاله کې ده، بیړه لري دا بیړه د څه لپاره ده؟ څه قصه کوسوله کړه؟ نو کوسوله کومه ده؟ کوسوله نه وي، بیړه د څه لپاره ده؟ کوری یو چا خپل پلار خرڅاو، نو پلار رو تول چه تخمی اولادی ما روزلی ما اولی خرسه وی پلار زده پا $2 million خرسو پا قد زما با بازار که هنر جور شی و تا با چو گوان اخلی پا قد سیالان سر بمسیالی برابر شی. یو داده چه چوک ده جنگ پارت برابری، یو داده چه پا افغانستان که صلح راوستلی. جنرال کیمبل تا تل اسمش تیر گری تاس رازی که چه ده محاسبو کو جنرال کیمبل پا افغانستان که چو کرد د دې صلح د مهار د پاره، د جنگ د مهار د پاره، او د صلح د راته د پاره مامور شو. متاسفانه سم متاسفانه هغه وخت چې په 2014 کال کې د پاکستان 3000 راکټ په افغانستان په سرحداتو باندې لګیدل په نګرار او کنړ باندې، دین چې کله پښتنه وشول چې تاسو څه درې لري د پاره، هغه ویل چې اصلا دا زمونږ په منډیټ یا زمونږ په مسؤلیت کې نه ده شامل. په داسې حال کې چې د 1,500 نړیوال سرتیرو راتګ افغانستان ته، به د 250 نړیوالو ادارو حضور په افغانستان کې یوازینی جواب دا کوي چې دوی به د افغانستان او د افغانستان خلکو ته صلح راوستي. متاسفانه چې دوی ناکام شو. علتونه دلته شته چې ول ناکام شو. خښتې اول ګرځن معماری کچ تا سوریا میرا و دیواری کچ. بوش چې په 3 سپتمبر باندې د امریکا کانګرس ته خبره کوله، تونی بلیر خوا کې ناست او د هرې خبرې سره یې سر ورته خوازه، او هغه ویل چې موږ د القاعده سره او هغه څوک چې القاعده ساتلی دی او هر څوک د القاعده سره خواخوږي لري د هغې سره زموږ جګړه ده. په داسې حال کې چې د دنیا د 2.2 بلیارد انسانانو نه همدا اوس 1.6 بلیارد انسانان مسلمانان دي، او 30% ټول دنیا مسلمانان تشکیلي. معنا ده چې دوی اصلا د اسلام سره او د اسلامي اذهانو سره مفکورو سره جګړه کوله.
کله چې جګړه پر دغه سي مبهم او پیچلي ډول باندې شروع کیږي دا غي فایل هم دغه سي چې په 2014 کال کې امریکایان وتلو د ترنن غړي پوری موږ زوري دریم اساسي مسله دا د کله چې کله اشتن کارډ افغانستان تر اخې او د ننګرهار ته لاړ جن کې بل ویل چې په تیر شپږ میاشتو کې د 15000 تر 15000 روپۍ د عايشین پر ننګرهار کې شته چې موږ د 3,25,000 افغاني عسکرو پر بنیاد باندې محاسبه وکړو هر ولسوالۍ ته زیات کم 1000 نفر رسیدي نو څنګه کې دی شي چې 15000 داعش جنگیالي د 2000 افغان جنگیالو په مقابل کې مقاومت وکړي په داسې حال کې چې ټانګم لرو توپم لرو دلته دوه اساسي مسایل مطرح کېدې شي یاد ده چې د افغانستان دولت نړیوال ټولنه د تروریزم د ام های یا د جګړې د پای اراده لري او یا هم دا چې موږ کمزوري په دوه حالاتو کې مسله ستونزمنه ده کله چې جنرال کیمبل دا خبر کوي چې ګواکې په دوه میاشتو کې موږ سره هو کو راځي دا غینه دا پښتنه وکړي چې کله تاسو او کله بیا خونړی کال خونړی کال دی که تاسو دلته 14 کال په افغانستان کې تیر کړی راځي تاسو ما سره دا محاسبه چې تاسو 14 کال کې څه وکړ تاسو په دا 14 کال کې ول د افغانستان صلح د لپاره پین لقین باندې کتل ولې مو حقیقتون سره دغه معاملې نه کول چې څنګه مناسب وي زه به تاسو مثال وایم ولی مو جګړه بایلو دا یا ولی موبایل لا یا وای وی لاست دی کتاب لیکوال جنرال دانیل بولجر دی په عراق او امریکا کې جنرال او د خپل یادون لیکیو دی و چې موږ په افغانستان او په عراق کې جګړه بایلو دلی دا هغه وای چې زمونږ د جګړې د ماتې د تاوان او یا هم د مخالف په مقابل کې زمونږ ناکامي دوه اساسي دلایل درلودل یو دا د چزمون په جنرالانو کې ستونزه و معنا دا چې هم په عملیاتي برخه کې او هم په ستراتیژیک برخه کې موږ وضاحت د کار نه درلود کله چې د ټومی فرانس ته پښتنه وشله په کانګرس کې چې تاسو د طالبان د ځپلو یا هم د غوډ مغلوبول نورستي اراده لري هغه ویل چې طالبان به یو د خپل منځ یو صوبې حکومتداري اسانه ده په داسې حال کې چې دا تر ټولو بدرنګ او بیمانه خبره ده ځکه چې تاسو وړو کې کارم کوي د غوډ لپاره د پایل او د پیل او د پای نقطې لري دا ته ټول اساسي مسله دوه اساسي مسله چې غواړم خبره ته ختمه کوم غدا دي چې نړیوال ټولنه ته ونته ونه چې د افغانستان د حالات سره د افغانستان د کلچر دود او وضعیت په مطابق عمل کړی وي دا ټول دی بای شو چې تنورز پور جګړه متداوی مده فلی حاضر کل چې جنرال کیمبل خبره کوي د دې په وړو کې شګه ده دا خبره باید ټول ته واضح هي چې اصلا صلح په دوه میاشتو کې ناراضي دلی دلی طالبان دي مختلف وختونه دي هدف هم د شګه مندل دي چې د پورو کې د چی شي څنګه دا ځکه کار خبره ده چې په دوه میاشتو کې ممکن ده چې سوله راشي او دا وایي چې په دوه میاشتو کې یا خو سوله وکړي او کنه نو خنړی جنگ را روان دی دلته ډېرې قصې دي او اندېښنې شته دي ځکه ساده سه په یو دا غو اندېښنو نه مخکې ما یاد کړل کله چې د امنیتي تړون بحث روانو هم د سیو فضا خلک کړو هم څه وفا ځای خلک لري وایي چې کدا په 2002 پورې امضا نشي نو موږ به وځو بیا به قیامت راشي او افغانستان کې به طوفان راشي څه به وشي بس وخت ورته خو دا کنه امضا نشي نو داسې به کیږي اوس نو په کدا په سرلی پورې او کدا دوه میاشتې پورې سوله را نشي طالبان بلاډ شي داعش سره به وځي شي چې کونړی کال به وي څنګه وي آیا داس خو نه د پاکستان سره چې د افغانستان د خصوصا ډیورن کرخې په ارتباط بعضې معاملات روان دي ایس او پی غوندې سند دی اوس دغه د استخباراتي همکاریو سلسله بیرته بیا اوازه ده چې شروع شوې ده دغه رقم کارونه افغانستان په یو خاص فشار یو د یو فضا ایجادول دي تر څو افغانستان مجبور شي چې دغه رقم شرایطو ته غاړه کړي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته د میز درنو ملمنو او د کابل نیوز تلویزیون لیدونکو ته نیکه هیله او سلام وړاندې کوم دا خبره سو ارخلری یو د امریکا د حکومت د سیاسي خصلت ښکارندوی کوي امریکا د خپل تاریخ په جریان کې تر نن ورځې پورې چې هم په سیاسي هوادونو کې مداخله کړې ده او زیاتره په افریقایي هوادونو کې مداخله کړې ده خصوصا بعد ملګرو ملتونو د منشور د ایجاد څخه وروسته دوی دو پلمې کولی او یعنی مشروع جګړې ځانته برلای یو دا چې دوی د مشروع دفاع په نوم مداخله کړې ده
او بلې د نړیوال صلح او نړیوال امنیت غواخ متوجه حالاتو کې دوی مداخله کړي. مثلا افغانستان کې د مشروع دفاع حالت استعمال کړي دي، په عراق کې دوی خپل جګړه چې کړي دالته د بیولوژیکي وسلو او د نورو اتمي وسلو شتون بل اخر دوی ویل چې نړیوال صلح نشته مینه دي. په افریقا یو هودنه کې بل نو مداخله چې بیا د منشور نه خو د غیر قانوني ولې مشروع ده، هغه بشو د سره مداخله دي. په ټول امریکا کې وګورو، امریکا چې کله کوم هیواد مداخله کړي دالته دوه نو حالت رامنځته کړی دی، یا یې روغ دولتونه مات دولتونه باندې تبدیل کړی دی. عراق په یو کامیاب حکومت نسبتا اوسنی حکومت اوسنی نظام په تناسب باندې هغه واغس په یو ناکام نظام باندې بدل شو، یا یې ناکام دولتونه مات دولتونه هغه لا ضعیف کړل. لکه افغانستان یو هیواد چې وتله د امریکا د مداخلې څخه روغ ویتنام دی چې اوسنی وخت کې په نسبي ډول صلح لري او په جنگ کې ښکېل هیواد نه دی. نو دا د امریکا د حکومت سیاسي خصله ده چې په تاریخ کې کوم غو ته نظر اچو. افغانستان کې دغه خبرې چې دوی کوي دا سوړه خلل یو دا چې په اوس وخت کې د صلح تاو د بحثونه او د صلح د سناریو چې روان ده، خصوصا په دې کې د امریکا د حالت، د چین د حالت، د پاکستان سره د افغانستان سیاست، دلته امریکا غواړي چې د افغانستان پر سر د لوی لوبي د پایل لپاره پاکستان سره بل معاملې وکړي او بل اخر افغانستان دې ته وادار کړي. افغانستان منډه ومني چې د امریکا د فشار په اساس باید د صلح د خبرو په نوم د پاکستان هر شرایط ومني. مثلا د اس او پی یو شرط یو خبر تاسو ویلي، لاغې نه اخواته دغه د ډیورن کرخې دغه بل اخر په اخبارونو کې او په د امریکا د اعلامیو پر اساس باندې هغه د سرحد نوم ورکول کیږي، هغه ته بارډر نوم ورکول کیږي، اما دا سرحد نه دی. دا مهمه خبره ده، بارډر نوم ورکوم دا اوس چې د افغانستان د هیئت ورغله، د دفاع وزارت هیئت ورغله او پاکستان سره خبرې کړي. د پاکستان دفاع وزارت اعلامیه چې نشر شوې ده، هلته د بارډر کوارډینیشن اصطلاح استعمال شوې ده، ورته بارډر اصطلاح ورته استعمالیږي، ډیورن لاین نه. نو زمونږ حکومت خو چپ خوله دی، نو نه پوهېږم چې رښتیا هم په هغه سند کې بارډر که ډیورن لاین حکومت باید وضاحت ورکړي که بارډر استعمالیږي. دا خو نو بیا ما خبره ده، دا لومړی ځل نه ده چې په اعلامیو کې د بارډر یا د سرحد اصطلاح استعمالیږي. له دې څخه مخکې امریکایانو هم داسې، خصوصا کله چې هغه امریکا د امریکا هوایي ځواک په د سلالې په نومان یو ډول په د ډیورن کرښه نه خو دا غي پنه خکړه، بیا دوی د سرحد نیمه سملک چې موږ سرحد څخه داخله کړو وخت ول. یعنی دا هغه څه دي چې واقعیت دی، امریکا د غلفاز استعمال کړی دي، اما په حقیقت کې موږ امریکا چې استعمالوي خو امریکا خو بیل خبره ده. زمونږ یې دا چې د زمونږ حیات او زمونږ خلک ورزي د استعمال نه کیو دی دې کوم منی بیا خو نو به دې مفهوم بیل دی. یعنی ماته دغه خبر فشار، خصوصا امریکا چې کله وی چې په 2000 کې صلح ونشي، شاید افغانستان له 2015 کال وروسته په لا قوي جګړه کې ښکیل شي. یا مثلا دوی دغه د پروس کال د امدی جنرال کمپل ویل چې ننګرهار د داعش لوري په وزیرستان باندې بندیږي، یعنی ما غسروان دي. زما نظر دا چې دوی افغانستان حکومت پر ضد چې فشار په بل ځای باندې راوړي، که چې دا واقعا دوی صلح غواړي، یا د صلح له کلمې سره دوی آشنایي لري، یا صلح واقعا غواړي په سیمه کې، دوی باید د صلح په ضد چې افغانستان باندې فشار وړي، باید پاکستان شته. یعنی د صلح لپاره چې هغه متنازع اړخونه د هغې باندې فشار وړي، نو یو فشار وسیله چې افغانستان حکومت باندې راځي. دویمه خبره د امریکا د سیاسي درارت یا د نړیوال لوبه کې ښکېلتیا ده چې د مسؤلیت څخه ځان باسل. دوی پیږي او دغه جګړه کې امریکا ښکېل ده چې په آینده کې 2014 کال کې څه پیښېږي په افغانستان کې. هغه څه چې په 2015 کال کې پیښېدل، هغه دوی په 2014 کال کې پیشبیني کړي ول. نو بنان که دغه جګړه په ډېره قوي کېږي، دوی مخکې دوی مسؤلیت څخه ځان تیر باسي او د سیاسي لهجه باندې او په ډیپلوماټیک لهجه باندې. ما خو ویلو چې دوه میاشتې کې سوله وکړي او کله چې تاسو په یو جګړه کې ښکېل کېږي، یعنی دویمه خبره شو هم په ملي کچه. دا خبره نو دا خبره امریکا ته برات ورکي نه، یعنی په حقوقي لحاظ نه ورته ورکي، په قانوني شکل ورته نه ورکي. ولې په نړۍ کې سیاسي قواعد حاکم دي، سیاست ډېر حاکم دی، ځکه په دوی بیا بل اخر دغه اعلامیه چې وسخ پرې دغه سیلابي پاینده کې هم خبرول شي، بنا د خپل خلکو د قناعت لپاره په دې سره چې کوم خپل دولتونه هغه د قناعت لپاره بل اخر حتی کېدل شي ملګری ملتونو په امنیت شورا کې د خبرو دی مطرح کړي چې موږ دغه سي حالات پیشبیني کړو مخکې نه سم ونه شول. درېمه خبره ډېره جالبه او ډېره عجیبه ده چې دوی د جګړې په دوام باندې خبرې کوي. یعنی په آینده کال کې 2014 کال کې افغانستان خطرناک حالت ده، دغه خطر امریکا محسوس کړی ده، بنا ان باید په افغانستان کې دوی باید خکیل شي، په افغانستان کې دوی باید پاتې شي،
افغانستان کې شته خطرات شته او افغانستان له اوسه پورې یو خطرناک هیواد دی. نو بینان د دوی د جګړې دوام لپاره دوی ډېره ښه اعلامیه ورکړې ده د خپل ځان لپاره چې وغواړي په افغانستان کې پاتې شي. نو په حقیقت کې فکر کوم د صلح په نوم باندې دوی فقط سیاسي معامله کوي، هم د پاکستان سره هم په افغانستان باندې فشار راوړي او بالاخره داسې یو حالت ته زمینه برابرول چې دوی په افغانستان کې پاتې شي او د خطرناک هیواد د حالت د نوم استعمال. یعنی تاسو دوه هدف، یو افغانستان د فشار لاندې راوړل چې د پاکستان شرایط ومني هغه کار سي، او دویمه خبره دا ده چې د جګړې ادامې ته زمينه مسايده ولې د جګړې ادامې ذهن خلک ماده کول دي چې جګړه ادامه پیدا کوي. دا خدا یعنی په سیاست کې دوی کله چې خبرې کوي مستقیما نه وي چې افغانستان کې جګړه شروع کیږي یا مستقیما نه وي چې په یو هیواد کې جګړه شروع کیږي، ولې په کنایا کې یا په ډیپلوماټیک الفاظو کې دا خبره کوي چې او افغانستان یو خطرناک حالت دی، په دې معنی چې جګړه پکې ده، جګړه به نور هم قوي شي. یعنی دا موږ ته څه معنی لدی څه پرته بل درلودل چې وایي چې افغانستان د 2015 کال په تناسب شاید په 2014 کال کې یو خطرناک هیواد شي، بل معنی خو نه لري بغیر دغه چې په دې کې جګړه تود شي او بل شک چې امریکایان په جګړه کې ښکیل دي او د جګړې دوام لپاره خپل حضور په افغانستان کې تضمینوي. د دې دغه د یو چې د افغانستان حکومت هم په بیړه ده او پاکستان حکومت هم د دې ویل چې څه سوله خو کسوله وی خو سره بو چې سوله په بیړه څه باندې دغه جلا څه ته پاله ده. یعنی د دې کې د چې کومه جلا یا د کسوله نیو نو بل څه دي چې د ورته جلا ده. ها د دې کې هغه څه چې منګي پریډکشن کو یا مخکې نه چې وړاندېونه کول شو هغه ده چې امریکا په دی لوبه په سیمه کې یو لوی جګړه واړي، په سیمه کې یو لوی لوبه واړي، کدا د داعش په نوم باندې وي، کدا د طالب په نوم باندې وي، که آینده کې بل ولی د 10 جګړې لپاره باید دوی زمينه سازي وکړي په خپل سیاست کې، خپل سیاسي بیکګراوند کې. نو بنا ان د خپل جګړې د دوام لپاره، د خپل جګړې د استحکام لپاره په سیمه کې دغه سي مبهم ټکو ته اشاره کوي یا دغه سي مبهم الفاظ باندې تمرکز کوي تر څو په آینده کې دوی وګوري چې هغه یعنی دوی هغه څه چې په زړه کې دي یا هغه د امریکا د حکومت سیاسي خصلت ته یعنی دوی هغه څه چې کوي هغه نه وي، هغه څه چې کوي هغه نه وي. یعنی د سماکو سره به تا هغه څه چې دوی غواړي خلکو ته نه وي، هغه څه چې کوي هغه خلکو ته روښانه کوي. نو بیرانه زه فکر کوم په دې کې د امریکا هغه ستر لوبه چې هغه بیا د حتی د پاکستان د قوت نه لوی لوبه یا د پاکستان د سیاسي د خلاص خلوی لوبه چې امریکا غواړي افغانستان کې یا په سیمه کې ترسیم کړي په دې کې تطبیق کړي. نو اساسي نقطه همدا کېدل شي چې د افغانستان د خطرناک حالت د نه پیسفادي، د افغانستان د خطرناک نوم نه پیسفادي، پاینده کې دوی غواړي چې لوی جګړه یو ستر جګړه خپل هغه سیاسي رقبان چې په سیمه کې لري هغه له منځه وړلو لپاره یو جګړه وکړي. دوه میاشتې کې سوله وکړي کنه نو دغه سکیږي یو لنډ د ملرو د مینو رسته بسته ای دا مورکو.